سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو به درېمانه ما امید نشه ټول به خشاش بشاش نن یو تاسو ته مو بیا یو زل خيسته هندور شان لیبر وړي دي صدا بوتل دي جناب دا سور سار سکوم چا باندې ودرې کو دا بس پزمک مې تاوي او چا باندې ودرې خته و پنیشمنت یو چا د سکوم پنیشمنت ګور کو هغه بسار ته رسي او جناب یالي مونږ سره اوسه شا 1 2 3 ودرې دو دا سار سکوم دي خصاب بیا بسار نه دا سار چې چا به ودرې دوه نه زغه هغه ته سی هغه به کوي پوه شوې 1 2 3 1 2 3 تا باندې ودرې دو جګیګا ته به وزدارې که نه ښه جناب پنیشمنٹ کې ګلمرجان راغلی ګلمرجان ته به یو پنیشمنٹ ورکو ګوره څه صورت حالې راوځي سیسٹین وکا دوا مدی کین آپ خاصا ایک شا کین آ باز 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 شا جناب یالی پنیشمنٹ پا مارا لو اس پتا لگی سو گل مار جان مکتا سب پنیشمنٹ رکھئی نزاقا ہوگا منا دا اوزی آواز ہوگا جناب یالی مکتا پنیشمنٹ رکھو سو اوزی آواز رکھا اوز پاتا پا میدان لگی شاہ زمون پنیشمنٹ دی میں بزی آواز ہو سب سوری ون اس طرح 1 2 3 شاہ پنیشمنٹ پا گل مرجان بانی دی اوز بھی پتہ لگی چھ گل مرجان تا پنیشمنٹ دی دے چرک آواز جنا گل مرجان والا پنیشمنٹ دی دے چرک آواز چرک آواز وکا شاہ جناب یالی پنیشمنٹ رالو پمبانی اوس پپات لگی زگل مرجان مودا سب پنیشمنٹ رکھی اولا پنیشمنٹ دے یو پریمانی درماتی ٹپن ہوا 1 2 3 گل مرجان والا پنیشمنٹ ہو والا دے خیر کی اسار تو ورس 1 2 3 شاہ پنیشمنٹ پرالو گل مرجان منی اوس پنیشمنٹ گل مرجان تے ورکو تے سار تے رسی کنا رسی پنیشمنٹ تو تیار ہے او تیار یوند خیره اس فاشر غلی ورشه شاه جناب گلمچن والا پنیشمنٹ دی چ زر زر بی س پزمکی باندې تیل تال شو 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 شاه گلمرجان زکوم دی شاه گلمرجان تکڑا دی پوی شی پنیشمنٹ سر در سوای شی شاه جناب یلی دا خیره پنیشمنٹ دی اوس ګورو سدا چاته پنیشمنٹ را شاہ پنیشمنٹ اخیرا پنیشمنٹ دی ضرور سے اللہ دا خیر کی سو گل مرجان مدد سب پنیشمنٹ رکھی ونگ سر ہو سے پنیشمنٹ شو تو دا کے دیوے نے تیل تال شو دا کے دیوے نے تیل تال شو شاہ جناب یاری گل مرجان مدد پنیشمنٹ را کو سے دا کے دیوے نا تیل تول تال شو دا کے دیوے نا تیل تول تال شو دا کے دیوے نا تیل تول تال شو پنیشمنٹ سار تو ورا سی دو سر ہو شاہ جناب دا تاسو وکړه چې پنیشمنٹ لوبه ډېر خسته خوندور شان پنیشمنٹ لوبه چا کړی مو دا کمنټ کې جواب راکې او چا نه کړی ډالی به ضرور کې نصاب درې ما تاسو عزت غواړم تر بل لوبه پرې دلو الله پامان.